أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو زده کوونکو، نن به موږ په دغه کلاس کې په دوه داسې مهمو ټکو باندې خبرې کوو. چون د ګرامر خبره ده، یعنې د ګرامر په اړه باندې خبره کوو. کلاس ده دوه داسې ټکي چې تاسو زیاتره وخت کې د هغوی سره فکر کې غورځېږي، کنفیوز کېږئ، په هغو باندې به خبره کوو. د هغوی څرنګوالی به معلوموو چې دا لفظونه در اصل دي څه شی، حالانکه معنا د دواړو یو شان ده، لیکن استعمال کې په استعمال په ځایونو کې فرق و. هغه دوه ټکي څه شی دي؟ یو د ګوډ او بل د ویل. د ګوډ او ویل په اړه باندې ښه تفصیلي تر اخره پورې تاسو پوهوم، کوشش وکړئ چې دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ، لایک یې حتماً کړئ او ملګرو سره یې شیر کړئ. راځو خبره کوو د ویل او د ګوډ. اوس به تاسو ښه پوه شوي یاستئ چې موږ واقعي خبره د ویل هم ښه معنا لري او ګوډ هم ښه معنا لري. لږ سره د دې اصلیت ته د دوی د پارټس آف سپیچ له مخې نه دوی باندې خبره کوو چې دا دي څه شی در اصل. دلته که وګورو ګوډ ایډجکټیو ده او دی چې کوم ده دا ایډورډ ده. موږ به د دوی په اړه باندې داسې وایي، په ګرامر کې هم دوه داسې شیونه دي چې هغوی د څرنګوالی معلوموي، هغوی ښکلا معلوموي، هغوی د چا په اړه خبره کوي، هغوی څوک څیړي. هغه څه شی دي؟ یو ایډجکټیو ده او بل ایډوارد. له دې نه علاوه نور د چا څرنګوالی څوک نه معلوم. ایډجکټیو چې کوم ده هغه د ناون، پروناون اکویلنت، ناون اکویلنت. د دې ناون اکویلنت په اړه بلند خبر درته کوم چې دا ده فرض مثال جیرن بولې چې دوی هم د ناون په ځای باندې استعمالېدلی شي. نو ایډجکټیو معنا چې د ناون، پروناون، ناون اکویلنت سره سرو کار لري، دې نه علاوه نور هیڅ چا سره هم کار. لیکن ایډورډ د ایډجکټیو، د ورډ، د پریپوزیشن، د پردیبل ایډورډ، د سینټینس، د کنجکشن، همداسې نورو ټولو په اړه باندې دی چې کوي دی څرنګوالی معلوم. که چېرته دې کې تاسو ته شک وي، مشکل وي، نو تاسو به لاړ شئ زموږ چینل ته، یوټیوب چینل ته، او هلته به د ایډورډ په اړه باندې پوره تفصیلي درس واورئ، نقطه نقطه او ذره ذره باندې به مو پوه کړي هلته پکې کار شوی. نو اوس موږ دومره وکړلی شو چې ایډجکټیو او ایډورډ مو دواړه یو د بل څخه څه کړل؟ بیل کړل. ټیک دی چې معنا یې یو شان کړل. لکه د دې په اړه باندې موږ مثال داسې ویلی شو چې ای ایس صحیح شو. بل دلته وایي چې اوس تاسې دواړه وګورئ، آیا دا ټیچ ورک ده که نه ده؟ نو د دغه ورک څرنګوالی څنګه معلوموي؟ ویل یې معلوموي. نو پاس موږ څه شی ویلي دي؟ چې ایډوارډ د ورک ایډجکټیو او د ټولو خبره کوي. اما دلته که وګورو هیز ا ګوډ ټیچر، دا ګوډ د چا خبره کوي؟ د ټیچر خبره کوي. د ټیچر څرنګوالی هم ته معلوموي. نو ټیچر یو ناون څوک نه شي. موږ ویلو چې د ناون، پروناون او ناون اکویلنت په اړه باندې بچې کوي ایډجکټیو یې څرنګوالی معلوم دي. له دې نه علاوه نور پارټس آف سپیچ نه دي، هغې څرنګوالی به څوک معلوموي؟ ایډورډ به معلوموي. اوس خو دلته د دواړو تر منځ یو څه اندازه خبره کلیئر شوه، لیکن همدومره هم نه ده. لیکن همدومره هم نه ده. که چېرته وکتلی شي
چې د دې په اړه نور تفصیل منغږیږو نو دې کې ایکسپشن شته دي، استثناءات شته دي، یعنی هم دومره هم خلاصه مو سره مونږ به دې په استثناء باندې هم خبره کوو. راځه ما استثناءاتو ته. اولنۍ خبره دا ده چې مونږ وایو ګوډ نن اکشن وربس سره استعمالولی شو. ګوډ د څه سره استعمالولی شو؟ نن اکشن وربس سره. چې کوي ایډجکټیو یې څرنګوالی معلوم دی. آل دین علاوه نور پارټس آف سپیچ نه دی هغې څرنګوالی به څوک معلوموي؟ ایډورب به معلوموي. اوس خودلته د دواړو تر منځ یو څه اندازه خبره کلیئر شوه، لیکن همدومره هم نه ده، لیکن همدومره هم نه ده. که چېرته وکتلی شي چې د دې په اړه نور تفصیل منغږیږو نو دې کې ایکسپشن شته دي، استثناءات شته دي، یعنی همدومره هم خلاصه مو سره مونږ به دې په استثناء باندې هم خبره کوو. راځه ما استثناءاتو ته. اولنۍ خبره دا ده چې مونږ وایو ګوډ نن اکشن وربس سره استعمالولی شو. ګوډ د څه سره استعمالولی شو؟ نن اکشن وربس سره. نن اکشن وربس کوم دي؟ لکه مثلا یو څو مې درته راخیستې دي، بی، لوک، سین، فی. دې وربونو سره مونږه څه شی استعمالولی شو؟ ګوډ. کله چې تاسو دا د ورب تعریف ته لاړ شئ کنه، ورپس په تعریف کې مونږ داسې وایو چې ورپ از ا ورډ ویچ از یوز فار ډوینګ سمتنګ اور بینګ سمتنګ. نو هغه بینګ چې کوم مونږ وایو هغه نن اکشن ورپس دي، بینګ ورپس، او ډوینګ ورپس دي هغه اکشن ورپس دي. ورپس خو ډېرې کټګوریانې لري، لیکن مونږ د اکشن او نن اکشن له مخې نه هم په دوه ډول باندې اوس له دې سره مونږ استعمالولی شو. لکه فرض مثال مونږ وایو چې لوکس ګوډ، هی از ګوډ ناو، هی فیلز ګوډ. تاسې وګورئ چې د لوکس از او فیلز ټولو سره منګ دې استعمال کړ که مو استعمال نه کړ، حالانکه دا وربس دي که نه دي. لیکن مخکې خو مونږ ویلي وو که نه چې د ایډجکټیو دا ناون پروناون ناون ایکویلنټ سره لګېږي. دلته ولې دی د وربس سره راغی؟ لکه مونږ مخکې ویلي چې ما ورته ویلي ایکسپشن شته دي، ګوډ د نن اکشن ورب سره لګول کېږي. لکه دا چې ما تاسو ته دلته لګولی ده، تاسو ښه ګوري که نه. دا یو شو. تو په خبرو خو باندې سر خلاصېږي که نه؟ دا یو اکسپشن شو. بله خبره زه درته کومه چې همدارنګه مونږ کولی شو دا مو واخیستل پټه فټه خو لګم. بله داسې ده چې دا د ټو ډو سره هم استعمالېږي. څه سره استعمالېږي؟ تاسو په دې باندې حد اقل پوه شوي ټو ډو ایز اے هیلپنګ ورب هم استعمالولی شو، ایز اے مین ورب یې هم استعمالولی شو. نو اوس د ټو ډو سره هم دا استعمالولی شو. فرض که مونږ وایو چې هی نیډز ټو ډو ګوډ ویت the poor. اوس دلته یو بله خبره ذهن ته راغله. کله چې تاسو داسې لابس یعنی ایجکټیو نه مخکې څه شی ولګوو؟ دی ولګوو. نو هغلته بیا د پیپل خلق ضرورت نشته، دا ځکه په خپله باندې دی او پور نه پیپل جوړیږي. The poor of India, the India غریب خلق،
the rich of Pakistan, the Pakistan maad khalak. Dita zabardast istalta se bola ki the poor people. No. Kam je chilitale likle hi aga ham galat da. Zyada ra jeinu ki balikle hi tasib hui nahi. No da galat da. Khair da ke usse mangne kar jo. He needs to do God with the poor. Hagat zarurat da che da garib sara khawukri madad yukri khawur sara ukri. No us tasib u go rahi che du namakh ke baad dera gaya kana. That is so bull exception. مخ کی نور اهم تاسو ته خبره کوم تاسو پټه فردا ولیکي مخ کی خبره کو خا اوس خدای ایکسپشن زم وست دوستل شو د دې دوړ پاڼه باندې خبره هم بیر شو دا وین اوس استعمال چیر پټ وی لکه فرض مثال he plays well cricket اوس دلته خبره خدا ویل د پلی کوي که نه نو باید چې څنګه راشي آیا دا جمله صحیح ده که He plays cricket well. دلته خطا سی په دقت سره وګورئ چې اولنۍ جمله غلطه ده دوهمه صحیح ده لیکن ولې موږ باید کانسپټ باندې کار وکړو کانسپټ وایي څه شی تو کبه نه ولو داسې به وایو چې ویل به عموما موږ بعد له آبجکټ نه راولو څه شی نه به راولو آبجکټ وي کمپلیمنټ وي د هغه نه به بعد موږ استعمالوو اوس دلتا د دل کرکټ څخه مخکې د استعمال شوې ځکه غلط ده او دلتا د کرکټ څخه بعد استعمال شوې ده نو ځکه صحیح ده نو یوه خبره مو واخیستله چې ویل به د آبجکټ څخه چیرته لګوو بعد به یې لګوو په خبره خو م سر خلاصیږي که نه اوس منگا خبر کہو تا سکھ متوجہ سے دو جملے دل تلی کچھ You speak Pashto good. Your English is well. Avan khubaz direct da jumla galata kam. Da jumla baam galata kam. Lekin didi khabara tardi jay na khadmi is da awal e khalat. Mang we u che dil ta bayat che shay istimal shi? Well. Wale. تاسو وګورئ یو سپیک پښتو ګډ دغه ګډ چې دا د خبره د چا کوي د ورکوي آیا ګډ د ورک خبره کولی شي هغه هم د اکشن ورک ګډ خو ایډجکټیو ده هغه خبره کولی شي نه نو څوک به خبره کوي دی به خبره کوي ایډوار نو پس دا جمله به څنګه صحیح شي یو سپیک پښتو ول دا به صحیح بل تاسو وګورئ انګلیش از ا ناون راځي بل د دې خبره کولی شي بل څه شی ده ایډوارډ ده که نه ده نو موږ ویلو چې د ناون او پروناون خبره چې د ناون او پروناون خبره څوک کوي ایډجکټیو یې کوي که نه کوي نو پس دا باید داسې فکر وکړه چې یو آر
English is good. Your English is good. نو لدينا هم زائر اشوا معلوم اشوا چتا صبح دیوچی سی جر یادوی اسی صرف رقم لگوی دزر زر اخلی یو اخرنی خبر دست در بگو مچه کل تاس دیچان اختنو کری چه How are Deki kum yo sayda? I am good. I am well. Mung badi di jawab da se warku che da ham sayda aw da ham sayda. Mapas khabar adal ta razi che wale dwaala sayda. Kuri, I am good shape point of view nawaju. Bilkul shape ka personality safa ka shiksha. پدی جے کے استعمال میں او دا ار ایم ویل چ دا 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 ہیلتھ پوائنٹ گونا استعمال میں دا صحت دا چھنے استعمال کی دا صحت دا پوائنٹ اف ویو نا استعمال کی چھ ز صحتن خیمہ نو دا دو خبر دل تا دوڑا لگی دل ایش اوس اخری و خبر دل تا کوما چ آیا دا ویل ہم ایز ایڈجیکٹیو لگی گی بالکل کم وقت کی چھ دا ہیلتھ لپارا منگ استعمال ہو دا صحت لپارا استعمال ہو نو ویل ایز ایڈجیکٹیو کار کئی لکا فرض مثال My brother is well now. Zama urur os khadai. The adjective. Is he well enough to travel? Is he well enough to travel? نو په دغه دواړه ځایونو کې موږ دا راخیستې ده د څه لپاره ولې ځکه چې د صحت خبره کېږي د هیلت خبره کېږي نو کله چې دی د هیلت خبره کېږي دا بیا ایز ایډجیکټیو استعمالېږي د څه شي خبره کېږي دا ډېر یو ضرور او مهم پوینټ ده دا به ځان سره داود مزید درس و من الله توفیق کوشش وکړئ دا مرګرو سره ضرور شیئر کړئ دا ویل او ګوډ انتهایی اهم معلومات دي چې نور ته هم ګټه ورسیږي